السلام علیکم دا قشتی په یو نیر دی په دی افغانستان کې جوړیږي او په خبرونو کې په آرټیکلز کې په رپورټس کې په دې باندې ډیر زیات باس کېږي قشتی په کینال اوس حقیقت دی دا نیر نه دی د افغانستان لپاره ډیر د کمال نیر ثابتېدی شي او ډیره ښکلې میوه افغانستان ځمکې د دی ورکولی شي خو یو طرف ته د ده بلیک سایډ هم دی او هغه دا دی چې دی د افغانستان لپاره د کبابو اړوکې هم ثابتېدی شي څنګه ګوره دې نقشې ته وګوره دا ما نقشه جوړه کړې ده په دې خپل آرټسټیک هینډز باندې مې ماشاءالله جوړه کړې ده ماشاءالله ورته یو پیرد ووایي د نظره نه شي نو بیا یې اوریجنلي په نقشه کې وګورئ خو په دې صرف ګزاره وکړئ چې زم پې صرف پوه کړم چې پوه شئ چې دماغ ته خبره پرېوځي صحیح ده داسې کار دی د افغانستان نه دی د لینډ لاکډ کنټري د لینډ لاکډ کنټري مطلب دا چې د ده سره د په بارډر باندې خپل سمندر نشته لکه مثال کې طور پر پاکستان سره دلته کې سمندر دی که نه بندرګاګانې پې جوړې کړې دي کراچی بندرګاه گوادر بندرګاه داسې د ایران سره خپل سمندر دی چابهار پورټ پې جوړ کړی دی د چاینا سره خپل ساؤت چاینا سی دی چې په هغې باندې اوس هم ډېره غټه لانجه پہ روانه ده ساؤت چاینا سی کنفلیکټ نو د دوی سره چې څنګه سمندرې دي داسې سمندر د افغانستان سره په بارډر باندې نشته دی د ده نه ګیر چاپېره ټوله ځمکه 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 ده نو داسې کنټریز ته په انګلش کې ویل کېږي لینډ لاکډ کنټریز چې لکه ځمکې داسې لاک کړی دی د ګیر چاپېره نه ښه اوس د افغانستان کې مختلف قسمه نهرونه او دریابونه موجود دي واټر سپلای روانه ده 80% واټر سپلای نه دی 80% واټر سپلای د افغانستان دا چې کوم د هندوکش د غرونه دي یا د هیمالیا دي هغې باندې چې کوم دا سنو فال شوی که نه دا واورې پې ورېدلي د دغې ایریا نه د ده 80% د اوبو سپلای کېږي د افغانستان کې چونکې غرونه ښه کافي دي ښه کافي سیوا دي او دغه یو ریزم دی د ده په جیوګرافي کې د ټولو نه مین ریزن دی چې دلته څوک شکست نشي ورکولی نو اوس داسې کار دی که نه چې په دې افغانستان کې دا نادرن ایریا نه ده دا شمالي علاقه دا طرفه دا ډېره غټه علاقه ده او دا پرته ده خشکه وچه که چرته فرض که دې له اوبه ورکړلی شوې نو دا علاقه دومره مقدار کې فصل پیدا کولی شي چې هغه فصل په خرڅولو باندې به د افغانستان ستړی شي مطلب اکسپورټس به د هغه سیوا شي خو دې ځای له اوس پکار دي اوبه او دا ده خشکه د دقې دپاره افغانستان حکومت سوچ وکړو چې دې ځای له کو مونږ اوبه ورکړلې او په دې ځای کې ایریګیشن مونږ وګو اګریکلچرل سیکټر زمونږ دومره مخکې تللی شي چې زمونږ اکانومي معیشت زمونږ مضبوطولی شي نو د هغې دپاره دوی جوړ کړو په 2022 کې پلان او کار یې پې شروع کړو او په دومره تیزۍ سره یې شروع کړو که نه چې د سروې مطابق دوی خو ټارګیټ 2028 دلی خو پوره به په 2025 کې شي څه چلی وکړو ګوره د دې تاجکستان او د افغانستان په منځ کې دا بارډر نه دا یو دریاب دی دا هغه دریاب نوم دی امو دریا دا امو دریا نه دی دی په دې ځای باندې داسې تیریږي داسې داسې راغلی بلکل دا بارډر بارډر او داسې تللی دی اوس د دې امو دریا نه د افغانستان کنستل شروع کړو د دې ځای نه اوس دی نیر روباسي او داسې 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 بوزي او په دې ځای کې داسې تقریبا د دې دریاب د قشتی په کینال د ده چې د ده لینت تقریبا راځي 215 کیلومتره اوږدوالی ښه لینت دومره اوږد نیر دوی جوړی ون آف د لارجسټ کینال ان د ایشیا لارجسټ نه لارجسټ خو په ټوله دنیا کې چې کوم غټ دی هم په ایشیا کې په ترکمنستان کې دی ون آف لارجسټ یاره 285 کیلومتره دی او تا ته پته شته د ترکمنستان هغې نه دا ډېر زیات پلن هم دی ډېرې غټې اوبه به هم راکاږي 500 فیټ د دې ویټ دی پلنوالی دی دومره غټ نیر دوی روان کړی دی پراجیکټ روان کړی دی او په زور او شور سره روان کړی دی مکملی یې نو د هغې سبه څه چلی وشي خبرې د دې امو دریا نه به دا په غټ مقدار کې اوبه دېخوا راځي د دې افغانستان په دې علاقه باندې به تېرېږي کومه چې دا خشکه ده او دې طرف ته به راځي نو د دې نه به دوی داسې وړې وړې نهرونه دغه شانتي وباسي او ګیر چاپېره تقریبا 500,000 ایکړه ځمکه به دوی دا اوبه کولی شي سیراب کولی شي نو د هغې سه به څه چلی وشي خبرې تا ته ما ووي زراعت به د دوی دومره مخکې لاړ شي فصلونه به دوی دومره پیدا کړي چې په خرڅولو باندې به ستړی شي اکسپورټس به د دوی سیوا شي معیشت به د دوی سټرانګ شي غنم کې چې دوی خود کفیل نه دي یا به خود کفیل شي د بار نه به د غنمو ضرورت نه راځي نو ډېره غټه فایده ولې ورکوي قشتی په کینال ځکه پې په دومره په تیزۍ سره کار روان دی او افغاني انجینیران نه دي هغوی داسې کار کړی چې ګیر چاپېره چې کوم د کنکریټو دیوال نیر له جوړول په کار وي که نه نو هغې سه هم چل کړی دی د نیر خاوره راایستل دي اوس د نیر خاوره به چرته کې لرې وړي او دوی ته به سیمټ راوړي او دلته کې به هغه بیا د کنکریټ دیوال جوړی نو هغوی وایي داسې کار به وکړو
چې ایک تیر سی به دو شکار وکړو دا خاوره وړلو نه به هم خلاص شو او د دې خاورې نه به دا سایټ ته دیوال هم جوړ کړو یو قسم له قدرتي نیر به زموږ سه جوړ شي او په هغه ځای باندې به مونږ بیا زراعت هم کولی شو په هغه ځای کې به هم کولی شو او چې په هغې باندې تقریبا مغربي ممالکو په مختلف سر په مختلف رپورټ او آرټیکل کې یو پروپیګنډ هم کړی وه چې ګوره دا نه کامیابیږي دی کې دا چل کېدی کې هغه چل دی خو دا پلین دی کامیاب ښه مزیدار پلین دی په دغې طریقه باندې وشي هېڅ امپاسیبل نه ده په کچه خاوره باندې یو قدرتي غونده کې نیر سیستم جوړېدی شي دلته کې ښه اوس ګوره ټیک دی زمېوه خو دی افغانستان له ښه کافي ورکولی شي افغانستان معیشت ښه کولی شي چل په کې څه دی چې د کباب اړوکې ثابتېدی شي هغه دا دی چې په دې وجه باندې د افغانستان تعلقات د ترکمنستان او د ازبکستان سره خرابېدی شي او ګوره تعلقات خرابېدل د افغانستان دپاره دې ټایم کې نه دی د ټولو نه غټه مسله ده ځکه افغانستان په داسې نازک حالاتو کې دی چې د مغربي سینکشنز پابندیانې خو په ده باندې دي د مغرب ممالکو او د یونایټډ سټیټس په هم دي نو د هغوی خو تعلقات دي خرابو په خواو شاکم چې کوم د ده سره ودرېږي د هغه هم تعلقات د ایران سره د ده تعلقات هغه شانتې ښه نه دي د پاکستان سره د ده تعلقات هغه شانتې کې ښه نه دي چاینا خو ورته اوس ورو ورو ځان نږدې کوي ځکه چاینا هغه غټ کلاړي دی چې د امریکا نه ده چل زده کړی چې په کوم ځای کې د مطلب وي د هغوی سره ورو ورو خوږېږه په لیتیم باندې د ده نظر دی او ټیک هم د ده ته هم فایده ده او افغانستان ته هم فایده رسي نو دا ډېر نازک صورتحال د افغانستان دپاره پیدا کیږي چې د ده حالات د ده تعلقات د نورو ملکونو سره خرابېدل شروع شي او بله غټه خبره ده چې بیا ترکمنستان او ازبکستان غوندې ملکونه چې د دې نه ډېر غټه الیکټریک سپلای افغانستان طرف ته راځي الیکټریک سپلای غټ راځي او بله خبره ده چې افغانستان په خپل اکسپورټس کې چې کومې لارې استعمالوي په هغې کې دوه غټې مین لارې د ترکمنستان او د ازبکستان نه هم تیریږي چې دا کله خپل سامان رشیا طرف ته واخوا مغربي ممالکو ته اکسپورټ کوي لیږي نو افغانستان د ترکمنستان او د ازبکستان لارې استعمالوي نو که فرض کړو اوس د تعلقات څه ناڅه دلته ښه نه دي او دلته هم خراب شي او بیا په دغه مسلې هم پکې پیدا شي د هغوی د بجلي ورکوي او هغه لارې استعمالوي نو دا د افغانستان دپاره ډېر زیات نازک کنډیشنز پیدا کوي په دې وجه باندې طالبان ګورنمنټ کوشش دا کوي چې دا تعلقات خراب دي شي اوس به ته وایي چې دا تعلقات لکه ولې خرابېږي څه چل دی نو دا ترکمنستان او ازبکستان نه دی دی وایي چې د دې کومې امو دریا نه تا دا نیر راوستی دی که نه نو دا نیر په دومره غټ اماونټ کې اوبه راکاږي تقریبا د یو سروې مطابق چې 10 عرب میټر کیوب اوبه دا راکاږي نو چې دومره اوبه د امو دریا نه ستا طرف ته راشي نو مونږ ته خو به د اوبو کمی ده هلته کې بیا راځي دا خو مونږ ته مسله پیدا کوي د اوبو دا مسلې په هر ځای کې دي سینتاس معاهده د پاکستان او انډیا شوې وه که نه هغه هم د اوبو د وجې نه مسله جوړه شوې وه انډس واټر ټریټي 1960 کې شوې وه که نه دغه شانته کې د هلمند د دریاب هم مسله آلریډي د افغانستان د ایران سره چلیږي چې په هلمند دلته کوم دریاب راغلی په دې ځای کې پکې افغانستان یو ډیم جوړوي او د هغې د وجې نه ایران وایي چې ستا د دې ډیم جوړولو د وجې نه چې اوبه کمې ذخیره کیږي ستا سره زمونږ په دې ایریا باندې ډېر غټ اثر غورځېږي د ایران سره هم په هغه ځای کې مسله ده دا د اوبو مسایل دي نو دا په ټیبل ټاک باندې حل کېدی شي چې ته یې حل کې نو اوس افغانستان کوشش کوي چې دا زه په څه طریقه باندې د هغوی سه حل کړم ځکه چې هغوی وایي چې دومره غټه اوبه ته راکاږي دې نیر ته یې ور واچوي نو مونږ ته خو اوبه کمیږي بیا زمونږ د علاقې د قشانته کې خرابېږي څه به کوو نو اوس خبره داسې ده که نه چې اصل کې په 1990 کې تقریبا یو اګریمنټ شوی او هغې اګریمنټ ته وایي الماتی اګریمنټ دا اګریمنت کې مختلف خبرې توې شوې وي په هغې کې یوه خبره د امو دریا په باره کې وه چې هغه دا دی چې د دې امو دریا دا ملکونه به استعمال څنګه کوي اوس امو دریا په دې ځای کې تیریږي نو د دې ټولو حقوق پې دي که نه دي ته په خپل وایي چې په دې ځای باندې دریاب تیریږي داسې راغلی دی د افغانستان سره باډر دی تاجکستان سره باډر دی ازبکستان سره دی ترکمنستان سره دی د ټولو پې حقوق دي که نه کامن سینس خو په الماتی اګریمنت کې اوس داسې عجیبه اګریمنت شوی دی چې ترکمنستان به سونه استعمالوي هغه ویلی شي ازبکستان تاجکستان ټول د امو دریا استعمال کولی شي افغانستان پکې چاړو دی حساب کړی نه دی نو اوس په دغې مسله جوړه چې په الماتی اګریمنت کې تاسو حساب نه یې نو دغه اوبه که تاسو استعمالوئ نو دا خو تاسو د اګریمنت خلاف ځئ حکومت وایي چې نه د دې اګریمنت کې مونږ راځو ستاسو نه په هغه وخت کې اصل کې په افغانستان کې آلریډي د رشیا هغه جنگ شروع وو که نه نو هلته کې څه انسټیبلټیزم وو او جنگ هم پکې شروع وو حالات هم ټیک نه وو نو دې ته افغانستان اکسکلوډ کړو چې دا مسله ده دا راته مسله جوړه هغه مسله اوس راووته
خو حل د دې دا دی چې په دې ځای باندې عمو دریا تیریږي د ټولو پې حقوق دي. ته ماته په خپل ووایه که نه دې ترکمنستان دومره غټ نیر جوړ کړی دی که نه چې د دې ځای نه د عمو دریا نه هغه سټارټ کیږي او ځي په دې ځای کې په دې آخري ایریا کې تقریبا د هغه نوم څه شی دی خبرې؟ د هغه نوم دی کراکوم کینال. کراکوم د یو صحرا نوم دی هلته او هغه صحرا پې ټوله دې اوبه کوي لکه مطلب خشکه ده. هغه خشکه پیدا ټولې اوبه کوي. نو دومره غټ کینال یې جوړ کړی چې د ده لینت تقریبا 840 کیلومتر دی، 840 کیلومتره دا ترکمنستان جوړ کړی دی. نو یاره خبره خو ګوره کامن سینس دا اخلي چې ته د عمو دریا استعمال کې اوزبکې کوي، ته دې دومره غټ کینال تا جوړ کړی دی اوبه استعمالې، نو افغانستان هم استعمالولی شي. او اوس خو خبره دای چې یاره افغانستان چې کوم نیر جوړ کړی دی هغه نیر ډېر زیات پلن او ډېر زیات جوار او ډېر زیات اوږد دی، اوبه ډېرې زیاتې راکاږي. ځکه چې یو خبره په دې کې داسې شوې وه چې یاره 2 بلین متر کیوب اوبه اخلي، خو صحیح ده 12% شیر دی اغستلی شي 2 بلینه، خو دا کینال دومره غټ دی چې دا 10 بلین متر کیوب اوبه راکاږي. نو دا بیا موږ ته مسله جوړوي، زمونږ اوبه کمیږي. نو په دې باندې اوس کیناستل پکار دی چې په دغه خبره وشي چې څونه اوبه به کم یو ملک اخلي. نو چې داسې فیصله وشي چې د ټولو پکې برابر برابر حصه ورسي. الماتی اګریمنټ د اسمان نه دی راکو شوی، داسې صحیفه نه ده. په دې باندې کیناستلی کیږي، واپس خبره کیږي. نو د هغې په ترو باندې به د افغانستان تعلقات هم ښیي او څنګه دوی دا اوبه استعمالوي، داسې دیم استعمالولی شي، څنګه دوی خپل ملک ته ترقي ورکوي، داسې دیم ورکولی شي، څنګه چې د پاکستان او د انډیا په منځ کې د انډس واټر ټریټي شوې وه او استعمالیږي د وسه پورې. نو دا د هغې کباب اډوکې دی د افغانستان لپاره او دغه د دې حل دی. اوس د افغانستان سره د لیتیم ریزروز باندې مونږ خبرې وکړلې، په قوشتیپا کینال باندې هم خبرې وکړلې. د افغانستان سره یو بل پاورفل پروجیکټ چې هغه د ده لپاره لایف چینجنګ ثابتېدی شي، نو هغه دا واخان کوریډور دی. چاینا وایي که د سی پیک استعمال مونږ پراپر اون نه کړلی شو، مثال کې ته ورپراسي سی پیک برابر مونږ کامیاب نه کړلی شو، نو مونږ دلته واخان کوریډور هم استعمالولی شو. او چاینا او پاکستان اوس غواړي همدا چې په بی آر آی کې افغانستان هم شامل شي. خو په دې کې یو مسله بل هم راتلی شي چې د ځینې اکسپرټس مطابق چې دا واخان کوریډور سی پیک دپاره خطره هم کېدی شي. نو ته څه وایې چې سی پیک دپاره دا خطره کېدی شي که نه؟ نیکسټ لیکچر به انشاءالله بیا په دې باندې وکړو. جزاک الله.